الرحمن الرحیم دا وخ تحصیل بار کونسل ټوپۍ کې موجود یم. دلته یو ډېر خوندور پروګرام وشو چې په هغې کې مشر میلما د قومي اسمبلۍ سابقه سپیکر اسد قیصر خان و د دې نه علاوه ایم پی اے رنگیز خان، دانیال خان ایڈوکیٹ، سخیر خان ایڈوکیٹ، چنگیز خان ایڈوکیٹ، نواز خان ایڈوکیٹ، شمس بہادر، جاوید خان ایڈوکیٹ، اسرار خان ایڈوکیٹ او نور وکیلان هم موجود ہو. په دې موقع یو دستور وشوا، یو غونډه وشوا چې په هغې کې د ټوپۍ تحصیل نه علاوه د صوابۍ ضلع سینئر وکیلان هم شرکت وکړه. په دې موقع تقریب تا سابق سپیکر قوم اسمبلی اسد قیصر او ایم پی اے رنگیز خان او نور مشرانو وینا وکړه. په دې موقع د سابق سپیکر قوم اسمبلی اسد قیصر د وکیلانو د ټولو نه غټه مطالبه د بلډنګ منظوره کړه او وی ویل چې فوري طور باندې یو کمیټي جوړه کړي او د هغې پوره معلومات اوچت کړي چې زر تر زره په بلډنګ باندې کار شروع شي. د دا ووایي چې بلډنګ که په 3 کروڑ جوړیږي که په 5 کروڑ هغې دپاره به هغه فنډ ورکړي. د دې نه علاوه ایم پی اے رنگیز خان د خپل له طرف نه یو لایبرری اعلان هم وکړ. په اجلاس کې په تقریب کې نورو وکیلانو د سپیکر قومي اسد قیصر د کوششونو او د سوابق تا د ترقیاتي کارونو کولو مننه وکړه. وی ویل چې قومي اسمبلی سپیکر په کوششونو په صوابۍ ضلع کې ډېر غټ غټ میگا پروجیکټ شروع شول. په دې موقع په دې تقریب کې سو شول راځئ موږ سره اوسئ. دا سابق سپیکر ویل نه پخلا ناراضی او د موجوده حالات ته چې ګورم او ستا خدمات ته چې ګورم نو ستا په تندي کې موجوده بیا سپیکر ښکاری. رنگیز خان صاحب، جناب اسسټنٹ کمشنر صاحب، محترم دانیال صاحب، مبشر باچا صاحب، سب درجیب خان او ایکس سابقہ ناظم سہیل خان ڈی ایس پی صاحب او زما دوتمان دی جرگی مشرانو دا ٹوپائی دی پی ٹی آئی نوموڑی سورا بیدر خان دا گندب ہرپان جدون صاحب سرد مرگرو او پیسل آیات خان سرد مرگرو او دا سوابی نراغلو وکیلان مرگرو تا پا جمع اسلام علیکم. پا دی خبر پو نشما دا مرگرو دا دیر پستو او دا نرم خبرو نپس کی دیش زما دا خبرې سترخی ترخی. یو دا چې زمنګ اوزرا او باروم دی کې فرق دی. منګلې چې دلته کم باروم را کړی شوی دی نو هغه د اوزری په شکل جوړ دی او کم د جرګی حال چې جوړ شوی دی نو هغه د باروم په شکل جوړ دی. د پښتنو په اوزرا کې پیغلې نه کینی، نه پیغلې راځي. نن دلته په وکالت زمنګ په بار کې دو درې سلور پیغلې دي، جنکۍ دي، تورسری دي، هغه اوس هم په دې بار کې ناستې چې دا زمونږ ګدره ده. موږ له جناب سپیکر صاحب دلته د حال جوړولو ضرورت نشته. موږ ته د دفترو ضرورت دی چې زما دا پیغلې په ځان ځان له کمره کې کینی، دا موږ سره په اوجره کې کینی دي. بله خبره، زه دا دلاور خان ته پاسه د نن نه څه وخت مخکې کله چې جناب سویل صاحب ناظم و او موږ راغلي وو دلته یو پروګرام زموږ شوی و او د دې تحصیل د بار دا خبرې کېدې. دی موږ ته د لسو له ګروپو اعلان کړو، د سره نائب ناظم د لسو له ګروپو اعلان کړو. موجوده زمونږ د تحصیل بار دا حیثیت ته چې موږ تاسو ته غار کلیم دلته نه لیکلی شوی موږ ته هیڅ نه. د سپیکر صاحب ته دا ریکویسټ کومه او چنگیز خان رنگیز خان ته چې کومه وعده چې موږ سره شوې ده هغه دې سویل صاحب د خپله جیبه ورکړي خو دې تحصیل بار نه دې باندې مبارکباد ورکوم چې دا یو ډېر لوی سہولت خلکو ته ملاو شي الحمدلله.
دا معاملہ ډیر وخت نه پینډینګ وا په دې کې ما کوم کې مونږ د پوره معلومات د دې باره کې نو ما یو دل تاسو دلته چې کوم مشر جج سے بھی سیشن جج هغه ته لیټر ولیکو چیرې دلته کې دا عدالتونه اوس کولاول غواړي نو هغه ماته جواب کې یو لیټر را ولیکو چې دا زما کار نه دی او دا د چیف جسټس په اختیار کې را دي چې کوم هائی کورټ چیف جسټس دی نو بیا یو لیټر ما خپل لا منسٹر تا هغه وخت کې ولیکو هغه ته مې ورکړو د هغه په دغه سره چې کوم د چیف جسټس ته ما هغه ته وایي چې را تاسو ریکویسټ وکړئ چې دا عدالتونه دلته کولاو کړي خلکو ته سہولت ورکړي. بہرحال دیکھ ٹیم ڈیر زیاد تیر شو الحمد للہ اگر کارو شو تا سو دل تک گرا لئی چون کہ دان نو ودا دے دی کہ ڈیر زیاد نیم گڑتیا دا ڈیر دا مسائل بھائی رو رو بہ انشاءاللہ دا ٹولے مسائل حل کی گی زمنگا استا سو بہ اوپر سر تعاونی دے چون کہ دے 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 ٹی ایم اے کے دما آفس تے دے جے کلا دا غم کھا دے نا اس گار ایم دے ہلا سن نا یا نور کارو نا مطلب یار اعظم دے آفس کے دل تک ناصر نو زما به ان شاء الله هفته کې یو ځل دوه درې ځله خامخا تاسو سره ان شاء الله ملاقات وي. آئیډیا سپیکر صاحب راغلی دی او دا به حیثیت میلما یو مشر دا زموږ لومبې چیف گیسٹ دی. نو دلته چې موږ حالات کتل نو موږ ډېر زیات خفګان او بیا دا سره موږ هغه چونکې آلریډی هغه بایکاټ هم شروع نو موږ مر سره بایکاټ دا کړو نو لوگوں ته کې هغه دا خبره چې ماشوم ته کې موږ چڑھاو وکړل نو اسلام آباد ته راځي نو داغي مطابق ته ټیم درکوم او کنه ته وای چرا ایز سون ایز پاسیبل نو زه پلانی ځای کې ما ته راشه کزان سره دوه درې ملګری راولې نو زه چې لاړم هلته کې نو دا کمی مطالبه چې په سپاسنامه کې دي نو دا چې ما څنګه دا په کټ کې ورسره خبرې کوي تاسو په خدای کې نو کوي چې را هغه ساحت زما په مخ کې ایکس سی این سی این ڈبلیو ایز سیب ڈی سی سیب چې کم متعلقہ خلقو نو هغه باندې دای کار د هغه وخت نه شروع کړلو سابقہ ناظم دی ایس سی سیب ناس دی بی ایس پی سیب او دوی سره پر سٹیج ناس نور مشران او زما مخې ته ډیر قابل احترام زما د ډسټرکټ بار اسوسییشن ممبران مشران زما مزولی زما کشران او د ټوپای تحصیل د مختلف شعبو سره تعلق لرونکي خلکو ملګری چې کوم راغلي دي او د میډیا خاص کر دا ملګری ډیر اکټیو ښکاری. السلام علیکم. نصیر خان مونږ خو پروان پروګرام نه لوري رغدا خبره کې خو دا زبرداسي وام چې کوشش کوم چې خبره مختصر او لنډ او جامع وکم. سپیکر صاحب چې ډیسټریکټ بار کې کوم اناؤنسمنټ کړی یا کوم کاری کړی دی هلته کې کوم پروجیکټ شروع کړی دی د هغې حوالې سره چې زه وګورم نو دا سی ممبران دا سی مشران چې وي چونکه زه وکیل یم او د وکیلانو ریپرزینټیټیو نو دا د خاورې حلالي بچی چې کوم وي نو هغه په دې ترتیب سره ځي او داسې هغه د خپلو خلکو لپاره او د خپلو سیستم لپاره هغه اعلانونه کوي او بیا په باندې عمل کوي. نو موږ د هغې هم ستاینه کوو او د دې سره سره د ټوپۍ تحصیل دا خبره کنټینیوټی کې را روانه وه او د رزړو چې یاره دا تحصیلونه جوړ دي د کله نه او شفټنګ ولې نه کیږي شفټنګ ولې نه کیږي. نو بیا چې کله دا پروګرام فائنل شو نو بیا موږ میټینګس به کولو ټوپۍ ملګرو نو موږ به دا خبره کوله چې موږ یې کله ډسټرکټ بار جوډیشل کمپلیکس ته بوتلو نو هغه د اربونو روپو پروجیکټ وو هغه ایکسس ټو جسټس پروګرام لاندې هغه جوړ شوی او په هغې کې موږ دغسې نوی راغلی وو بار ته تقریبا دونه ټیم نو شوی او زه هغه ټیم سره چنګیز خان سره کیبینټ کې جاینټ سیکرټری وم. نو وزیرس په کول موږ احمد علی خان پرزیډنټ وو نو هغه هغه افریدی صاحب هغه ټیم کې سیشن جج نو هغه موږ چې وزیټ کوو نو هغه موږ وی یره د وکیلانو هغه ځای نو موږ یو ځای ته داسې بوتلو وي دا دی په غونډ کمپلیکس کې وګرځي نو یو نوی آئیډیا وه نوې خبره وه دا په صوبه کې داسې کچرا دا چرته یو خواب وو. نو
چې موږ هلته بوتو نو زه خو چونکې کم تجربه هم وه او دونه ایکسپیرینس هم نه وو نو ما په هغه ځای باندې سپاټ باندې کوېسچن اوچت کړم د وکیلانو لپاره علاقه دا ځای نو ما داسې شنجه صاحب داسې لاندې باندې وکتل نو د هغه نه یې تپوس وکړ سره صاحب نه بیا ځان له چې دا څوک دی لکه چې دا داسې ده نو چند مسائل کی نشاندہی کرنا چاہوں گا جو واقعتاً ہنگامی بنیاد پر حل طلب ہے اور فاضل اسپیکر قومی سابق اسپیکر قومی اسمبلی کی توجہ کے محتاج ہے۔ نمبر ایک، تحصیل ٹوپی میں وکلا کے لیے دفاتر تعمیر نہیں کیے گئے ہیں اور اس کی وجہ سے عدالتی نظام میں وکلا اپنا کردار بطریق احسن ادا کرنے سے قاصر ہے۔ نمبر دو، ایک اچھی اور مکمل لائبریری ہر بار کی بنیادی ضرورت ہوتی ہے مگر بدقسمتی سے ٹوپی تحصیل بار میں لائبریری کی سہولت بھی موجود نہیں ہے۔ تری، پارکنگ ایریا میں وکلا حضرات کی گاڑیوں کے لیے مخصوص جگہ کا تعین اور اس میں شیڈ کی تعمیر اور اہلیانی مقدمہ اور وکلا کی بآسانی آب و ربط کے لیے پچھلی سائٹ پر بنی گیٹ کو کھلوانا بھی ایک بنیادی ضرورت ہے جو ہمارے معزز مہمان کی نظر کرم کی منتظر ہے۔ نمبر چار، نوزائیدہ ٹوپی تحصیل بار مالی وسائل کی عدم موجودگی کی وجہ سے دیگر گناگو مختلف مسائل سے بھی دوچار ہے اور اپنی وسائل پیدا کرنے میں کافی دقت درکار ہے۔ بدی وجہ جناب سابق اسپیکر صاحب مناسب فائنانشل گرانٹ جاری کر کے وکلا برادری کو درپیش مسائل حل کرنے میں خاطر خواہ کمی نہ سکے۔ آخر میں ہے، ہم ایک بار پھر اپنے معزز مہمان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے مشرہ زماد تحصیل بار ایسوسیشن زدمند رنو مشران و امزول و پشران رنو ننڈے رد خوشحالی خبر رہا تو زمان پر دی محفل کے د ټولو نه اول د خپل سابقه سپیکر صاحب فخر سوادی اسد قیصر خان ته، حاجی صاحب رنگیز خان ته، دانیال خان ته، ڈی ایس پی صاحب ته، اے سی صاحب ته او راغلی سره ټولو میلمنو ته د خپل د طرفه او د تحصیل بار ایسوسیشن د طرفه د زړه د کومې نه بخیر را دی وه۔ نن ډیره د خوشحالی خبره ده، سپیکر صاحب چې هر یو کار کړی دی عملی کړی دی، زبانی جمع خرچ چا ته دا نه دا کړی چې اوبه شي او بیا بیغمه شي، نه، باوجود د دې نه چې زه خپل ځاني هغه سیاسی اختلافات هغه هر څه په خپل ځای دا زمونږ رور دی، عزیز ولی دے، رشتہ دار ہم دے، دغه دے، کاجی صاحب دے، رنگیز خان ور سره زمون ضرور بھائی سڑے دے، خو فخر پہ کو چې یو کار وعدے کړی دا نو هغه کار سر ته رسولی دی۔ زیاته خبرې زه نه کوم، په آخره کې به زه بیا د دوی شکریہ ادا کوم چې دوی باوجود د دینا مصروفیاتو نه دای مونږ له ټایم راکړو او دا مونږ له خپل راکړه د محفل له خپل ورکړه او آئنده به مونږ راغواړو۔ خواجه صاحب ته به مونږ سره لږ خوځې ټول رنگیز خان ته په سپیکر صاحب باندې به هم دومره بوج نه اچو او ته به مونږ سره ګورې کوآپریشن کې، ځکه چې دا ستا تحصیل دی، دا ستا چې دی نو حلقه ده، نو ته به مونږ سره چې دی نو ډېر ښه په کلاو زړه باندې مونږ سره به چې دی نو امداد کې، ځکه چې دا نوې تحصیل دی، دې کې مسائل ډېر دي خو وسایل نشته او هغه وسایل به تاسو مونږ له چې دی نو پیدا کوئ دلته کې او تاسو ته زمونږ سترګې دي، تاسو به راله حل کوئ، تاسو ډېره مننه۔ ډېره د ویاړ او ډېره د اعزاز خبره ده چې زمونږ د ثوابی فخر فرزند ثوابی سابق سپیکر قومی اسمبلی ډیر ګران اسد قیصر صاحب موږ سره په دې تاریخي ړومبنۍ اولینه غونډه کې دلته ناست دی، زموږ استاسو محفل ته یې کلا را بخلې ده، د دې بابرکته غونډې باقاعده کاروایي شروع کوو۔